سپین قران استا سرا مؤمنه دا سپین قران استا سرا مؤمنه دا دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی سپین قران استا سرا مؤمنه دا سپین قران استا سرا مؤمنه دا دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی دا قران جبار عمره دی عزاز دی سن قانون د زل جلال یتا سمره دی عزاز دی سن قانون د زل جلال یتا ستا په برکت ورکتور ته منادي ستا په برکت ورکتور ته منادي دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی دا قران دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی سپین قران استا سرا مؤمنه دا سپین قران استا سرا مؤمنه دا دغه مو اقرار بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامي راډيو قدرمند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند د قران کریم د شباړې پروگرام شروع کیدونکې د زګل احمد توحیدی وړاندې کونکې الله رب العالمین دې زمونږ استاد دې فائدې وړو ګرځي درشمه پارا سورۃ الانشقاق شروع لړمبي آیات څخه ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت سورة الانشقاق او بل نمده سورة انشقت د دې مناسبت د مخکې سورت سره دا غي او سو وجوه دي اوله وجه دا ده چې مخکې سورت کې زجر او تطفیف او تکذیب باندې چې دغه انسانان چې تطفیف کوي بل چې مال ورکوي کم ورکوي او خپل حق چې دی پورا اصولي او تکذیب کوي د ورځې د قیامت نو په دې سورت کې ترغیب ورکوي نیک محنت طرف ته چې انسان تا دا باندې پکار دی چې ته نیک محنت وکړي خپل کوشش او محنت نیکی طرف ته صرف کړي دویم وجه دا ده چې په هغه سورت کې ذکر د حال د عمل نامو وروسته د مرګ نه چې د انسان عمل نامه به انسان له ملاویږي نو په دې سورت کې د هغې حال ذکر کوي په ورځ د قیامت کې دعوت سورت ترغیب دی کدح صالح ته نیک محنت او مشقت ته د پار د حساب یسیر چې حساب انسان سره آسان او شي او اغستل د عمل نامې دی په خلاص او تحذیر دی د بدی نه او د بد محنت نه د پار د بچ کیدلو د حساب شدید نه او اغستل د عمل نامې دی وروستو د شانه هغه چا د پاره چې هغې په دنیا کې ناکاره قدح کړې وي محنت یې کړی دی خو ناکاره قدح سیئه یې کړې ده او اسماء حسنا د الله رب العالمین څلور ذکر کړی دی رب الله او دقشان اعلم او بصیر خلاصه د صورت دا ده چې اول ذکر دی د بعض احوال او د حشر بیا دعوت صورت دا تر شپږیاته پورې بیا زیر ذکر کوي قدح صالح نیک کار والا او لپاره په درې حالاتو سره چې نیک کار به کوي او تخویف دی قدح سیئی بدکار کسب والا ولره چې څوک بد کسب کوي په ذکر د درې حالات سره او په ذکر د درې علتونو د عذاب سره چې د عذاب دغه او دغه وجه ده بې شواهد دی په باس بعد الموت باندې بې زجر او تخویف دی په څلورو امورو سره او په آخره کې بشارت توضیح دی بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد و نم د الله چې رحمان و رحیم دی شروع کوم اذا السماء انشقت هر کله چې اسمان وشلېږي واذنت لربها وحقت او وږي خېدې حکم در خپل تا او لایق ده چې غوږ کېدي دا دواړه آیاتونه کې دا حالات د وخت د فنا کېدلو د عالم دی او نړول
اکثر چې دغه د بره طرف نه شروع کیږي د دې وجنا د اسمان ذکر مخکې وکړلو وحقت حق په معنا د لایق او مناسب دی یا په معنا د واجب او لازم سره دی او وجد حق دار چې الله تعالی چې دی خالق او مالک دی او د خالق مالک اطاعت کول واجب دی او اسمان کې هم الله تعالی شعور دی اطاعت کې خودلې چې د الله اطاعت کوي د الله رب العالمین قدرتونه داري چې بسره یو شي کې د خپل اطاعت هغه ماده او استطاعت به کې چولې دي و اذا الارض مدت او هر کله چې ځمکه راخ کلی شي والقت ما فيها وتخلت او وغورځوي هغه چې په دې ځمکه کې دي او خالی شي واذنت لربها وحقت او غوږ یې خیر حکم در خپل ته او لایق دا چې غوږ کېدي مدت راخلی بشی پداس طریقے چکند یا غرن وطن لری شی او حدیث کی راضی دا سے راخلی شی لک چ سرمن راخلی کی دیو ساروینا دا دے دا پارا چٹول خلق قربان دے حساب دا پارا ودری معافی ہا پدی کی دن نہ مڑی دی او دارنگ خزانے او معدنیات دا ٹول بچے اغا برا اوزی اوزم کا بخالش یا ایها الانسان اے انسان انك كادح الى ربك كدحا فملاقي یقینا انت مشقت کون کے پرسیدل کے خپل رب تا مشقت کول کدحا مشقت کول نو خامخ فملاقيه نو خامخ مخامخ کے دن کے دا غسر یا ایها الانسان اے انسان انك كادح یقینا انت محنت کون کے رسیدل تا الى ربك خپل رب تا کدحا په مشقت کولو سره په ملاقاته نو مخامخ کېدونکې دا سره دا دعوت صورت ده الانسان مراد جنس انسان دی که نیک شخص دی او که ناکاره شخص دی کادح کدها په لغت کې عمل او کسب کول دی په ښه مشقت سره که هغه په ښه مشقت سره نو عمل د خیر دی او که په بد مشقت سره او په بد محنت سره او بد کسب نو هغه به چې دی عمل د شر دی و ماتم نه هم دا تفصیل د دواړو قسمونو د اصحاب کدح دی نو بدی آتون کی بشارت تے فاما من اوتی کتابه بیمینه نو آسوک چورک رشا ملنام دا غب خلاص دا کی فسوف یحاسب حسابا یسیرا نو زرده چه حساب و سروک رش حساب آسان حسابا یسیر او حدیث سی کراغی دی چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه سر چه حساب اکرشو نو تباشو نو عشیر زلنها تبوسو کرو چه اللہ طلاق فرمائی لی دی چ اصحاب الیمین سره به هم حساب کې جواب وشو چې مراد دینا عرض دی عرض یعنی عرض به وشي یعنی اعمال به ورته پیش کړی شي نو دی به وویریږي نو الله تعالی به فرمایي چې ما تا ته دا ټول معاف کړي دي وینقلب الی اهله مسرورا او وبه ګرځي خپل اهل ته خوشحاله کړی شوي خوشحالي به کوي خوشاله کړی شوی به خپل اهل ته واپس شي مراد نه اهل د جنت ته حوری غلمان او هغه دنیوي اهل چې جنت ته داخل شوی وي ځکه دنیا کې چې کوم اهل د جنت والا او د ایمان راوړی او تابعداري کړی د هغه ټول جنت کې دی جنتیانو سره مسرور انداب په بدل د هغه مشقتونو او غمونو کې دی چې په دنیا کې تیر کړی دی دنیا کې مومن ډېر مشقتونه تیر کړي د خلکو خبرې برداشت کړي دعوت کے تکلیفوں نہ مشقتوں نہ برداشت کری تو قرآن درست کی نہ استلو کی اور قرآن پہ بیان والوں کی زکج صفا خدے والا خلق و ایمان و توحید والا خلق و داغے دشمنان دنیا کی ڈیر زیاد نو دنیا کی مشقتوں نے برداشت کرے وہ تکلیفوں نہ مصیبتوں نہ نو اس جنت کے خوشحال سرور حالت او دا خوشحالم ددے و جنا چ دنیا کی نیک مشقت کرے دے قدح کرے دا ہو قدح حسنا خیستہ قدح خیسته کسب کړی دی د قرآن او د سنت موافق ژوند تیر کړی دی خواهشات او خواهش پرستی نه کړی و اما من اوتی کتابه وراء ظهره د لسم نمبر آیات پورې تخویف اخروی دی دویم قسم خلقو ته او دا دلیل چې اول قسم خلقو ته به عمل نامه د مخې طرف نه ورکړی شي او دویم قسم ته به د شا طرف نه په کس لاس کې ورکړی شي دارنګه سورت الحاقه کې ذکر شوی دی او د شان اور کولو کې د دې ډیر تذلیل او توهین اوس په کوال د اشاره ده و اما من اوتی کتابه وراء ظهره او ها سوق چې ورکړ شي عمل نامه دا ورسته د شاد اغنه فسوف يدعو ثبورا نوزر د شغواړي به هلاکت خپل ځان د پاره بس د خپل ځان هلاکت خیره وکي ويسلا سعيرا او داخل بشي ورته استا
الله به ورته داخل کی او ذلیل به کی او د شاد خانه به ورته عمل نامه پلاس ور کی انه کان فی اهله مسرورا اوس د عذاب ته ملاویدل جهنم تتلل عذاب کې ولیدل د شاد خانه عمل نامه ورته ملاویدل د دې وجه دا ده انه کان فی اهله مسرورا یقینا دی او په خپل کور کې خوشاله مسرور یعنی په دنیا کې په دوی باندې غمونه او تکالیف راغلی نه و بندگی دعوت جهاد وغیرہ کې ځان نه ستړی کړی دی انسان دا هغې د وجې نه په آخرت کې به په تباهي او تکلیفونو کې اخته شي بس هسې خوشحالۍ ژوند دی کوو خوراک اوس خاک او لباس ښه ګرځېدل او مومنانو پورې ټوقې ټخالې او مسخرې کول قرآن او دین او سنت والا خلق چې دی هغه توهینول اوس به الله عز وجل دوی اور له داخلې انه ظن ان لن يحور یقینا دی او په خپل کور کې خوشحاله یقین فی اهله مسروره انه ظن ان لن يحور یقینا دو ګمان کولو چې وبه نه ګرځي الله تعالی ته د دوباره ګرځېدلو هیڅ عقیده نه وه دا سبب د عذاب دی لن يحور حور واپس کېدلو ته ویلی شي نو مراد ترنه رجوع الالله ده یا مراد ترنه بعض بعد الموت دی او مقصد یو دی یعنی دغه انسان په دنیا کې د قیامت نه منکر و او صرف د خپل ژوند او د ګمان تابعدار بلا بلکې ان ربه کان بی بصیرا یقینا رب د دې دلره بصیرا لیدونکې الله خو ویني کنه نو څنګه دې منکریږي او دنیا کې داسې ژوند کې چې ګویا کې قیامت نشته آخرت نشته فلا اقسم بالشفق د دې جنا چې الله سب نمبر آیات پورې دا قسم دی په څلور سیزن باندې او دا حالات مختلفه دی په ترتیب سره اول چې شفق چې ابتدا د شپې ده بیا پوره شپه شي نو په هغې کې عام حیوانات خپلو ځایونو ته راجمع کیږي او په شپه کې سپوږمۍ ده چې هغه هم تدریجن کمال ته رسیږي فلا او داسې نه ده اقسم بالشفق قسم کوم په سرخۍ د ماښام واللیل وما وسق او پشپوانی او هغه سچ راجم شي والقمر اذا اتسق او پسپوگمی باندې هر کله چې پوره شي شفق په لغت او شرع دواړو کې سروال د ماخان ته ویل کی چې د ماخان اخري وخت دی او د هغه غایب کېدل د ماسوتن ابتدا ده او په نسبت د بعض اهل علم هغه سپینواله ته ویل شي چې ورسره سروال نیوي یعنی شفق د ازدادونه دی وما وسقا وسق جمع کې غلطه ویلې شي یعنی پشپکه جمع کې هغه سزونه چې د ورځې خواره شي وي اتسق دا هم د وسق نه دی یعنی د څوارلسمې شپه باندې چې دی سپوږمۍ جمع شي او ډکه شي اول وړه وي نو بیا دمه دمه پوره شي لترکبن طبقا عن طبق خامخا ورځی به تاسو یو حالت ته وروسته د بل حالت نه دا جواب قسم دی او دا خطاب د نبی سلم ته یا ټول امت داغه ته یا ټول خلقو ته بیا په دې کې چې دی خطاب شي نبی سلام ته نو یو معنا دا چې په تا باندې نبی سلام حالات مختلفه د سختو او د تکلیفونو دا به راځي په شان د انبیا او سابقینو دویمه معنا دا ده چې مختلف حالات د ترقی او د فتوحاتو به راځي او چې خطاب شي امت ته نو معنا دا ده چې په تاسو کې به مشابه حالات یهود او نصاراو راځي لکه چې په حدیث سی کې راغلی دی لتتبعن سنن من قبلکم تاسو به د مخکینیو خلکو د طریقو تابعدار شي تر دې پورې چې لکه یو پڼۍ د بل سره چې دی برابرې داسې به شي نو په هغې کې چې دی دوه اویا فرقې او په تاسو کې به درې اویا فرقې راووځي ټول به اور ته ځي مګر صرف په هغه څوک چې اهل سنه والجماع وي د قرآن د سنت تابعداري دا به چې دی جنت له ځي لتتبعن سنن من قبلکم او چې خطاب شي ټولو خلکو ته نو معنا دا ده چې ورځئ به تاسو حال د ځوانۍ ته بیا بوډاوالی بیا مرګ بیا برزخ بے دوبارہ جون بے حساب میزان بے وقوف صراط بے جنت یا جہنم تا دا ورستو معنی عام مفسرین غورا کړي او بده کې مقصد اس بعد د قیامت دی بے شلم یو اشتم دا زجر نه دی په ذکر د سلور حالات د منکرین سره په اول آیات کې کفر او شرک اعتقادی ته اشاره ده او په دویم کې کفر او شرک عملی ته اشاره ده لترکبن طبقا عن طبق خامخا ورزی بتاسو یو حالت تا ورستو دبل حالت نه فما لهم نو سوجدا دوی لرا لا یؤمنون چی ایمان نلری اندو دی ایمان نلرو رسو وجدا و اذا قرئ علیهم القرآن لا يسجدون او کل چه اولو سلیشی بودی بانی قرآن نو نکوی سجده آیات دو سجده دی
کار سجده وشي دلته لا سجدون یعنی سجده الله تعالی ته نه خاص کوي بلکې غیر الله سره شریک جوړوي یا مراد سجود نامونس کول لی په ذکر د جزء او مراد نه کول اکثر اهل علم په دې کې د سجده قائل دي ځکه چې الله تعالی سجده نه کوونکو ته زور نه ورکړي دا نو مؤمن له پکار دی چې داسې ځای کې سجده وکړي دویشتم او درویشتم دا هم د منکرینو حالات دي بل الذین کفروا یکذبون بلکې هغه کسان چې کافران دي دوی خو تکذیب کوي تکذیب د قرآن او د سنت او تکذیب د حق او تکذیب د قیامت والله اعلم بما یوعون او الله تعالی پوه دی په هغه څه چې دوی په زړونو کې پټوي په دې څلېرشت او پنځهویشت آیات کې شری په اول آیات کې تخویف دی متفرع دی په فاسره په مخکې عملونو باندې او بشارت دی ته استهزا ویلی دی او دویم آیات کې بشارت فبشرهم بعذاب الیم دا استهزاء دوی ته بشارت فبشرهم الله وی زیر ورکړه دوی ته په عذاب درناک الا الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غير ممنون مگر هغه کسان چې ایمان راوړی دی او عمل نیکړی دی نیک لهم اجر غیر ممنون دوی دپاره ثوابونه دي بې انتها آیات کې مقصد دا شو چې هغه څوک چې هغوی کې اعتقادي او عملي کفر وي نو دا انسانانو تکذیب پکې نو دغه انسانانو دپاره عذاب دی عذاب دا خلک به الله عذاب کې وراچي مگر هغه څوک چې اخروی مؤمن دی او عملی مؤمن دی عمل هم پکې د ایمان د تقاضا سره شته دی دوی دپاره بې انتها اجر دی او ثواب دی لکه الله عز وجل فرمایي والعصر ان الانسان لفی خسر الله په زمانه باندې قسم یعنی زمانه دی گواهی دی خبرې چې انسانان ټول چې دي دا په تاوان کې دي ټول انسانان هر فرد افراد انسان نه په تاوان کې دی الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر آسو چی ایمان راوڑے دے او نیک عمل کے و تواسو بالحق و تواسو بالصبر دا حق و سیتا و حکم یو بلا کے او دا صبر دا خلق تاوان نخلاص تی نو دیکی ملاوی اللہ الذین آمنو عذاب نخلاص خلق مومنان دی او آسو چی نیک عمل کے دا خلق دا اللہ دا عذاب نخلاص تی معلومی گی دا خبرہ چی نجات دا پار دا انسانانو پا دو شیانو سر دی یو په ایمان سره او دویم په نیک اعمال او عمل صالح سره چې هغه د محمد صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې چلیدلې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې ژوند تېرولې په دې باندې د انسانیت او د انسانانو چې د ټولنې اصلاح راځي په دې باندې دنیا کې انسان عزتمن کېږي آخرت کې عزت والا جوړیږي د عذاب نه خلاصېږي د الله مینه او محبت هم د هغه خلکو سره دی چې هغه د الله عز وجل په دین باندې پیرو وي مومن به شان باندې ایمان وی او عمل د محمد صلی الله علیه وسلم په طریقه برابر وی او دا هغه انسان دی چې د عمل چې دی دا خسته دی کس به دا رنګي عمل دنیا کې خسته دی ناکارا صفاتونه به نشتا او دا که انسان لپاره عمل نه او په خلاص ملاوي او په دې کې به درجات دي اعلی ایمان والا متوسط او ادنا الله رب العالمین دے منگوتا سی اوچت ایمان والا جوڑ کی او اللہ دے منگوتا سی کہ دا عمل توفیق را نصیب کی او دے یہود و نسوارا او دے نور و کفارو دا غید دوستانی نو دا غید ملگرتوب نو دا غید تشبہ نو دا غید سر دا غید اللہ منگو ساتی دا وز منگ دا نن رز درس دا قرآن کریم دا جبار تر عنوان لاندی دا بیاد پار چیزا گل احمد توحیدی استاز درانو چوپر تازیلیگم پا اللہ مسپارم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سپین قرآن استا سرا مومن دا سپین قرآن استا سرا مومن دا دا غم و اقرار دے دا غم و لوزن دے دا غم و اقرار دے دا غم و لوزن دے سپین قرآن استا سرا مومن دا سپین قرآن استا سرا مومن دا دا غم و اقرار دے دا غم و لوزن دے دا غم و اقرار دے دا غم و لوزن دے دا قرآن جبار سمرہ دے عزاز دستان قانون دا زن جلالیتا سمرہ دے عزاز دستان قانون دا زن جلالیتا یو
استاپا برکت رکتور تمنا دی استاپا برکت رکتور تمنا دی دغم و اقرار دی دغم و لوزن دی دغم و اقرار دی دغم و لوزن دی سپین قرآن استا سرا مومن دا سپین قرآن استا سرا مومن دا دغم و اقرار دی دغم و لوزن دی دغم و اقرار دی دغم و لوزن دی کلا چې نازل سوی د نړۍ ادیان منسوخ سول د قران ژباړه ستا پاولان دی ورک چولا دینو ندی ستا پاولان دی ورک چولا دینو ندی دغه مو اقرار